د مشرانو په اجازه غزل مطلارز ده. لگ لگ لو فر شوای ده لکار پاتې کیږي، لگ لگ لو فر شوای ده لکار پاتې کیږي، زړه مې اوس د خکلو هم کنار پاتې کیږي. او خیال مې شي چې ته هم په غم واوخت پخپلا، خیال مې شي چې ته هم په غم واوخت پخپلا، ځکه هر خبر در نه رای بار پاتې کیږي. څه څه دې شتمنو په دولت باندې ونه کړل خاورې صاحب، څه څه دې شتمنو په دولت باندې ونه کړل، هر څه نه غریب پروردګاره پاتې کیږي. او کلی کې مین شو که په کلی مین شوی، فلکناز صاحب، کلی کې مین شو که په کلی مین شوی، زړه مې په شا زور کوي لخاره پاتې کیږي. او روحاني وزیر ته ډالۍ وي چې خلک چې تانبې کاږي تو بې ورپسې کاږي، خلک چې تانبې کاږي تو بے اور پسے کاجی، چوک حمید وزیرا گنہگار پاتی کی گی. شکریہ.